سر کې خو ولست خصوصا دغه نوی نسل ته د ټیک ټی وی مبارکي وایم او دا یو غټ افتخار دی چې د ICT په ICT دور دی او ICT په میدان کې او ټیک ټی وی منځ ته راغله او ولس سره ځوانانو سره هغه څوک چې زیات په دې ICT کې شامل دی هغوی دپاره دغه رقم ته خپرونې وړاندې کوي مونږ په سر کې چې ډېره مهمه برخه د اجتماعي دی که دغه د انکشافي دی او که د صحت دی که د معرف دی په هر برخه کې د ICT د دې ضرورت لیدلی کېږي او د دې نه بغیر نن سبا دغه کارونه ډېر په اسانۍ سره مخکې نشي تللی نو د دې دپاره مو لومړنی 15 کلنه د 2013 نه تر 2022 پورې د ICT پالیسي مو جوړه کړله او د دې پالیسي د عملي کول دپاره مو بیا خپله تګلاره او د دې ستراتیجي مو ورسره په څنګ کې جوړه کړې دی چې کومې منبع ورته پکار دي او څنګه کولی شو دا په ډېر ښه شکل باندې او چې څنګه مو پلان کړی دی په هماغه شکل باندې باید دغه پالیسي باید عملي کړلی شي مونږ یو هدف ټاکلی دی چې 2022 کال کې په 2022 کال کې باید دې ته د ډیجیټل افغانستان نوم باید ورکړو نوره دنیا چې وګوري خصوصا زموږ همسایه ملکونه د ICT په میدان کې ډېر مخکې تللي دي مونږ د مخابراتو په سکتور کې خو یو دي خو خصوصا د معلوماتي ټکنالوژۍ په کې لږ وروسته پاتې یو دې ته مو خاص توجه کړې دی چې باید دا باید عملي کړلی شي په سر کې یو ښه خبر دغه دی چې د ټولو سره شریک کړم چې مونږ د ډیجیټل یو کاسا په نوم باندې د بانک جهاني سره په ګټه یو پروژه مو ډیزاین کړه او هغه الحمدلله اوس تصویب شوی دی او د جولای نه به دغه کال د جولای نه به عملي کېږي په دې کې د الکترونیک حکومتدارۍ ټول هغه بنیادي کارونه چې دي دغه ټول ایښودلی کېږي او دې څخه به موږ د الکترونیک حکومتدارۍ شروع کوو او د دې الکترونیک حکومتدارۍ د قانون دپاره مو هم ډېر چټلي او ګامونه اخیستي دي چې باید دغه کوم قانون چې ضرور دی دا باید عملي کړو د دې په څنګ کې چې کله الکترونیک حکومتدارۍ خواته څو نو دغه سایبري امنیت هم ډېر مهم دی ورسره د دې نه بغیر نشي کېدلی نو د هغې سایبري کوم ضروري قوانین چې دی هغو باندې هم کار شوی دی هغه هم په ډېر ښه پرمختګ شوی دی او غواړو چې ډېر نږدې وخت کې د ولس سره هم دغه خبر باید شریکو دغه داسې ضروري قدمونه دي چې هغه د الکترونیک حکومتدارۍ یا د ICT بنیاد ایښودلی کېږي د دې په څنګ کې موږ د دولت دپاره یو ډېر مهم دی چې هغې ته انټرانیټ وایي یو ډېر محفوظ نیټورک باید جوړ کړو چې د دولت ټول اسناد او د اړیکې ټولې باید محفوظې وي او د دې انټرانیټ څخه باید وصل کړلی شي او بل په څنګ کې موږ غواړو چې د پرایویټ سکتور یا د خصوصي سکتور دپاره چې د هغوی د ICT په میدان کې ډېر ښه رول ادا کولی شي د دوی دپاره مو امکانات برابر کړي او دغه هم د ډیجیټل کاسې په یو خاص یو برخه ده د ځوانانو دپاره د خاصو برنامې په نظر کې نیولی چې هغوی راشي ابتکارات وکړي هغوی په دې د ICT په کې کارونه وکړي خصوصا د سرمایه ګذاري دپاره باید امکانات برابر کړو چې دا وکړي ډېر مهم ګامونه چې دي هغه مو اخیستلی دي خو د موږ سره څنګ کې باید د خصوصي سکتور څنګ په څنګ باید ولاړ شي مونږ پالیسي ساز وزارت یو پالیسي پلانونه او څومره امکانات چې دي هغه به ورته برابرو نور دغه اصلي دغه عملي کارونه چې دي دا باید د خصوصي سکتور باید مخکې یوسي او دغه امکانات د ICT کوم چې دي دا باید برابر کړلی شي انټرنیټ نن سبا یو جدي او دا یو ضرورت دی باید هر وګړی چې په دغه وخت کې ژوند کوي هغه باید انټرنیټ د لاسرسی ولري په حیث د مسؤول انټرنیټ دپاره مو څو قدمونه اخیستي دي په سر کې چې د موجوده څومره امکاناتو د دې څخه مو کار وکړو چې څنګه کولی شو د انټرنیټ هم سرعت باندې کار وکړو هم کیفیت باندې کار وکړو هم نرخ ارزانه کړو په اوسنیو حالاتو کې مونږ تقریبا یو څه مو نرخ ارزانه کړی دی مختلف ادارات دپاره مختلف نرخونه دي تقریبا عمومي 40% دغه د ډي سیل او د نور لنلاین هغه چې دي دغه نرخونه مو راغورځولي دي او ټیټ شوي دي او بل دغه ډیجیټل کاسه ته مو چې اشاره وکړه په دې کې مو غواړو چې د سیمې ټولې دغه موږ څومره همسایه ملکونه دي دوی سره باید
مونږ وصل شو او د دوی څخه مونږ خ او فراخه او ارزانه انټرنیټ باید لاسره د تیره اونۍ کې مونږ یو سفر درلودلو ازبکستان ته. ازبکستان سره مې یو ښه قرارداد امضا کړلو چې مونږ کولی شو ډېر په ښه نرخ باندې ازبکستان څخه انټرنیټ راوړو. پاکستان څخه ایران سره مونږ خبرې روان دي چې هغوی باید نرخونه راوغورځوي. قرغستان سره هم خبرې روان دي چې هغوی څخه قراردادونه هغوی باید نرخونه راوغورځوي. د چین سره هم خبرې روان دي چې هغوی څخه مونږ باید انټرنیټ لاسره کړو. دا د واخان کوریډور لاره دی خو دا لږ اوږدمهاله دی، په دې باندې اوس کار روان دی. تقریبا یو څه سروې مروې پاتې دي، دا باید تکمیل کړلی شي. مونږ په اوږدمهاله کې کوشش کوو چې د سبمرین ته باید لاره پیدا کړو. چابهار له طریقه کېږي، ډېر ښه امکانات هم لري. د هغې دپاره مو د ډیجیټل کاسا کې په داخلي څومره نیمګړتیاوې لري د دې څخه باید پوره کړو. او بیا اوس وخت کې زمونږ تخنیکي ټیم د ایران سره خبرې کوي، ما په خپله د هندوستان سفیر سره او نور څومره مربوطه ادارات ټولو سره خبرې روانې دي. کله که چیرته مونږ د سبمرین سره وصل شو بحري کیبل چې دی، نو زمونږ انټرنیټ هم به سرحد ښه شي، هم به نرخ راوغورځي، هم به دغه دنیا کې څومره کیبلونه دوی سره به ډېر په اسانۍ کولی شو ښه باکیفیته انټرنیټ خلکو ته وکړو. او بله د اوپن اکسس پالیسي ورته وایي، دا مو د خصوصي سکتور دپاره د دې امکانات برابر کړو چې دوی کولی شي په د فایبر نوري په برخه کې سرمایه ګذاري وکړي. الحمدلله دغه تیره میاشت کې درې کمپنیانو جوازونه واخیستل چې دا غټ کار دی. تقریبا 350 میلیون ډالرو شاوخوا کې دوی سرمایه ګذاري کوي، او د دې سره به یو نوی رقابت رامنځته شي چې هم به دولت ولس ته، خلکو ته، کمپنیانو ته انټرنیټ ورکوي، هم به خصوصي سکتور راشي، د دوی له خوا نه به راشي. په دې کې هم کیفیت ښه کېږي، هم نرخونه ارزانېږي. او دوی دولت نه شي کولای ټول افغانستان کې هر ځای ته رسیدګي وکړي. کوم ځای کې دوی به وړاندې شول، کوم ځای کې موږ، خو دغه انټرنیټ باید اصلي هدف دغه دی چې دا هر ځای ته باید ورسیږي او ارزانه کړلی شي. مونږ په نوم د آسان خدمت یو نوې اداره ایجاد کړې ده. آسان خدمت یو نوی فکر دی. مونږ د آذربایجان ماډل دلته په افغانستان کې غواړو پیاده یې کړو. آذربایجان تقریبا هغوی په نوم د آسان سرویسز یو اداره جوړه کړې ده چې یو تعمیر ته لاړ شي، دوی دعوه کوي چې 2259 عامه خدمتونه ټول یو ځای نه ورته وړاندې کیږي. دغه تای مراحل یې دومره آسانه کړي دي چې یو کس ته ورځي فرنټ ډیسک کې مخته، هغه ستا ټول کارونه سیړي او ګوري او درته تای مراحل کوي. نو موږ هم غواړو چې آینن هماغه ماډل راوړو په افغانستان کې وکړو. نو د دې آسان خدمت ادارې په چوکاټ کې اوس وخت کې مونږ غواړو چې 649 عامه خدمتونه ټول دغه پروسې ساده کړو او دا راوړو یو تعمیر ته، یو ځای ته. او بیا غواړو چې دا څومره خدمتونه دا ټول الکترونیکي کړو، د الکترونیک حکومتدارۍ الکترونیک خدمت لپاره لاره هواره کړو. په دې کې مو وزارت کار عمر اجتماعي سره د داخلي اتباعو د خارجي اتباعو جوازونه چې ورکولی کې دا مو مکمل خلاص کړي، ساده کړي دي اوس ډېر په آسانۍ سره. پاسپورټ کې مو مکمل کار نوی سیستم ورته جوړ کړو، دوی پروسې مو ساده کړلې. انشاءالله څو موده وروسته به دغه آنلاین کېږي، خلک به کولی شي عریضې آنلاین ورته هغې کې. او د دې سره څنګ په عوایدو باندې مو کار روان کړی دی چې هغه راشي ټول یو ځای ته کېږي. جوازونه به ټول انشاءالله یو چتر لاندې هغه کېږي، ورکولی کېږي. او اوس مو ټیم په ترافیک کار کوي چې دغه سره یو ځای کې او آسانه کې او دغه ټول خدمات الکترونیکي کې او کمپیوټري خواته ولاړ شي. او بل دغه تذکره الکترونیکي کار مو خلاص کړلو، بلسته مو اعلان وکړلو چې موږ اماده یو، خو څه سیاسي مشکلات دي کېدای شي هغه هم حل شي. او غواړو چې دغه تقاعد بیمه او نور څومره هغه چې دا ټول سره یو ځای کړو. د دې دپاره مونږ غواړو په کابل کې لومړنی مرکز جوړ کړو، بیا څلور مراکز نور په کابل کې جوړ کړو، بیا زونونو ته ځو، بیا ولایت ته ځو. مونږ غواړو 8 مراکز ټول افغانستان کې وکړو. او بیا دغه پلان داسې دی چې کله په هر ولایت کې یا هر مرکز کې خدمات را کېږي، دغه معلومات ټول په هغه مرکزي ډیټا سنټر چې ورته وایي معلومات دلته به ټول جمع کېږي. نو دې سره هم شفافیت راځي، هم ولس ته خدمات ښه کېږي، او هم دغه معلومات به ټوله کېږي. که څوک غواړي چې ته اسناد ورک شول یا بل څه مشکل ورته پیدا شو، بیا واپس راځي دلته راجع کېږي. نو ډېر په آسانۍ سره د دوی خپل اسناد بیا ورته ورکولی کېږي. ما مخکې چې د آذربایجان د ماډل هغه وکړه، هلته د خلکو رضایت تقریبا 90% دی. نو دغه مو دې باندې مو کار کړی دی او ډېر ښه پرمختګ پکې لرو. په کم وخت کې دغه د لومړنی مرکز په ځمکه کې څه مشکل و هغه مو اوس حل کړي. انشاءالله دغه کار به ډېر ژر شروع شي.
زما په نظر باندې دا به لومړی ځل په افغانستان کې چې دغه جنکیانو رول یا د جنکیانو ورځ دی پای سیټي کې دا لمانځل کېږي او او اکثره دنیا کې دا خویندې چې دي دا ډېر په اسانۍ سره په دې ډګر کې یا د سیټي په ډګر کې خپل کارونه ډېر په چټک او ډېر په ساده او ډېر په ښه شکل باندې مخکې وړي او دا سیټي داسې یو فیلډ دی او داسې ساحه دی چې دی کې به هیڅ مشکل دوی ونه ګوري نو دې ته مونږ خاص توجه کړې دی خصوصا د ډیجیټل کاسا کې د خویندو دپاره غواړو چې خاص ونډه ورته ورکړو ظرفیت سازي یا څوک غواړي چې تجارت وکړي په دې برخه کې یا غواړي چې نور څومره امکانات ورته برابر شي دې باندې مو کارونه شروع کړي دي او خصوصا آسان خدمت کې مونږ غواړو چې هغه غټه ونډه چې دی دغه د خدمتونو ارائه کول دا باید خویندو ته ورکړل شي په اذربایجان کې کله چې مقایسه کوي یو 50 نه حاصل یو 50 خویندو ته ورکړی نه حاصل دغه نورو نارینهو مخکې وړي اوس وخت کې مونږ کوشش کوو خصوصا د رئیس جمهور خاصه یو توجه دی دې ته هغه غواړي چې خویندې باید په دې ډګر کې ډېرې مخکې ولاړې شي دا شروع دی او نور مونږ غواړو چې په وزارت کې او د نورو مخابراتي کمپنیانو کې دوی دپاره د کار زمینه برابره کړو د تجارت دپاره د نورو امکانات چې لري دغه دا دا څومره مسؤلیت زموږ دی دا په ښه شکل باندې دوی دوی دپاره رایه کړو او دوی هم کولی شي چې په دغه آی سي ټي بحث کې ښه مطالعه وکړي پوهنتونونو ته لاړ شي او امکانات به دولت ورته برابر کړي او دوی هم کولی شي په دې برخه کې ډېر په اسانۍ سره پرمختګ وکړي کابل کې رښتیا سره لږ ښه دی خو اراده که وګورو هلته هم د کابل نه کیدای شي زموږ خویندې د آی سي ټي په ډګر کې دوی مخکې وي ولایت زموږ د هغه برنامو څخه دی چې کابل کې څه امکانات وي قبایل ولایت ته هم ورسوو څه موده مخکې ما وغوښتل چې زموږ ټول ولایتي زموږ مسؤلین چې دی هغوی سره کینو برنامې جوړ کړو هغه په کابل د انټرنټ کنټرول باندې حمله وشوه یو کس مو شهید و څه زخمیانو هغه برنامه ترسره نه شوه نو اوس وخت کې دوی سره په ګډه کار کوو په ولایتو کې مونږ غواړو چې زموږ دغه د آی سي ټي انسټیټیوټ د برخې هلته فعالې کړو زموږ د آی سي ټي کوم رئیس چې دی هغه غواړي یو ښه طرحه جوړه کړي او دا طرحه بیا خپله ولسمشر ته او نور څومره مربوطه اداره د هغو سره شریک کړو زموږ د آی سي ټي انسټیټیوټ په ولایتو کې او خصوصا په زونونو کې د دې یو برخه باید هلته وي یو څانګه باید ولرو چې دوی په اسانۍ سره کولی شي لومړنۍ زده کړې وکړي او بیا د کار کوم امکانات یې باید ورته برابر کړو